بسم الله الرحمن الرحیم مونږه په 4 تاریخ باندې د شهدا او ورځ مانزو ور کال 4 اگست باندې نن موږ دې سلسله کې زمونږ دا یو شهید دی نسیم الله چې په شبقدر کې شهید شوی او خودکشته غاړه ورکړي وه ډېر د بادرۍ کار یې کړی ډېر بادرۍ سره او ډېر غټ نقصان هغه خپل ځان خو هغه خو شهید شو خو چې څومره عوامو هغه د نقصان نه بچ کړ دا زه نن ناستې ما دا ما سره د هغه بچی ناستې او مونږه خپل شهدا هیرو نه دا دوی له مونږ راځو دا زموږ بچی دي او د دوی مونږ افسرانو حکم دی چې بھائی د دوی سره به ملاویږي د دوی بار کې سم امداد کوي د دوی سره مسله وي دوی له به ملاویږي دا د دوی متعلقه سچو چې کوم دی هغه هم دوی له راځي زه ولا نن خپله راغمه چې د دوی سره ملو شم دا هغه بچی دي او خو تکړه دي ماشاءالله ټول سبق وایي زمونږ به انشاءالله دا دغه هم دوی سره دغسې جاري وي مونږ به راځو او د دوی به وقتاً فوقتاً تپوس کوو متعلقہ چدی کمی سے چو دے اغب امراضی اور زب حیثیت سرگل ڈی ایس پی دا زم کا کشران دی اور دا زمازی مہری دا چزب اعظم اور ددئی سے ضرورت بھی سے مسئلہ بھی سے بھی واقعی دبر ابراضی ان شاء اللہ اور دئی سربوں کا ملاقات کرو ڈیر ڈیر مہربانی السلام علیکم زمان دے وسیم احمد نسیم اللہ شہید ہم زبا ایٹ کلاس کی ہم اور دا کیٹ کالج دا پارا تیاری کو اور ان شاء اللہ دا زم دا بو ڈیر اور ڈریم اور دا ڈریم بولوں گا پورا کو دا هغه باندې په هر موږ کوو دعوت دا هغه ازاد ملو شو ټول بچ کړ او زه شاله زموږ ډېر تپوس هم کوي او ان شاء الله زموږ چې راکم اوس فیوچر کې ان شاء الله زموږ سره مدد کوي او موږ لا راضي وخت په وخت زموږ اړ یو او پورا کوي. السلام علیکم زما نوم کشف دی او موږ شهید کانسټیبل نسیم الله لولو اور سکس کلاس سبق وین ایجوکیٹر اسکول کے اور زموں گا چکم پل فیوچر داغی دا پار بوں گا اسٹرگل کو اور دا زموں گا بوی اوقا ڈریم اور دا ارس بولا ہوں برابر اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہوں گا ڈاکٹر جوڑی کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم زما نمیا نسیم اللہ شہید وائف یم اوی چکم قربانے خپل ملک دپاره خپل عوام دپاره ورکړی دي هغه خو بې شکه بې مثاله دي خو هغې کې چې کم مونږ سره د هغې پولیس فورس کم پولیس ډپارټمنټس مونږ سره په هغه ټایم کې کم هیلپ کړی دی کم زموږ مشکلاتو ټایم کې کم زموږ د حقان ټایم کې چې مونږ ته د هغې د حوصلې ضرورت او هغې خپل بھرپور امداد مونږ سره کړی دی او زموږ یې هیلپ کړی دی او زموږ یې نور هم حوصلہ بڑھاؤ کرے دا زموں دا معشومان سے کم دی نو دی و ان شاء اللہ ہوں ددی پولیس ڈپارٹمنٹ پہ جبان اوم مخ کسی اوم ددی پہل اور ددی پا پورا کوپریشن سربا دی ہوں ددی پولیس ڈپارٹمنٹ یو حصہ جوڑی گی اور دخپل عوام اور دخپل قوم خدمت پکئی اور داغی پکار براجی سنگھ چدی پلار نسیم اللہ شہید دخل عوام اور دخل قوم دخل جان نذرانہ پیش کرے وہاں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سنگ چتا سو تپتا دا مونگا ہر کال خپلو شہیدانو ورز مانزو 4 اگست باندی دا ظلم مونگا دا غی ورز مانزو دے سلسلہ کی مونگا راغلی دا زمونگا یو شہید دے نصیر چې دا شہید شو او دا ٹارگیٹ کلنگ شو او دے ٹریفک کی ڈیوٹی کولا او دا ٹارگیٹ کلنگ شو مونگا راغلی دا دے بچو سر مونگا ناسی دے شتگرد دے دا ٹارگیٹ کلنگ کلا مونږ د دې بچو سره ناسي وو دا د واړه بچی دي دا زموږ بچی دي دا زموږ چې څومره شهدا دي دا هغې خپلو ځانونو قربانیانې ورکړي دي خو په دې ملک کې او په دې علاقه کې هغې امن چې کم راغلی دی دا د دې شهیدانو د قربانو په وجه باندې راغلی دی د دې شهیدانو دا بچی د دې فیملیز دا مونږ بالکل نه رو دا زموږ یو ډېر ښه روایت روان دی چې مونږ هر کال د دې د شهداو د راز منځو او باقی د مونږ د دې فیملی لزو د دې قبرونو د سلامي ورکو د دې د فیملی مسلې مسائل وی هغه او هغه افسرانو دا دغه چې ډیلی بیس د سره ډیلی بیسز باندې سي چو سل ډی ایس پی زموږ ڈی پی او صاحب زموږ ڈی ای جی صاحب زموږ آئی جی صاحب دا باقاعدہ دئی سر ملاقاتونه کوي او د دئی چې کومې مسلې وي دا په ترجیحي بنیادونو باندې د دئی دا مسلې حل کوي ځکه چې زموږ په دې علاقه کې نن دا امن دی نو دا د دې شهداو د دې قربانو د وجې دی او مونږ دې شهداو دې قربانو ته سلام پیش کوم
او د دې د بچی دی ان شاء الله زموږ د پولیس ډیپارټمنټ طرف نه چې سمرا امداد ان شاء الله موږ به سره کو پار لیول باندې چې ډیر ډیر مهرباني. السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. زمان محمد اکرام زین نصیر احمد شہید رو رہے ہیں اور 20 نومبر 2015 کے ٹارگیٹ کلنگ کے دہشت گرد و شہید کرے ہو دادا واڑ بچی دی سرا پولیس چکم دین اڈیر زیاد تو خیال ایسا تھی شہدا والا چکم دین اور رمضان پیکج ہم ور کئی عید پیکج ہم ور کئی پولیس تپوس ہم کئی منگا پولیس دیر شکر گزار ہو خپل شہدا تپوس کئی خپل رور نصیر احمد شہید باندھے پہاڑ کو وہ ڈیر فین سان ہو پلس کالا سروس زما رور نصیر احمد شہید کڑے ہو ہیڈ کانسٹیبل ہو اور بدے وقت چکم دے بیا گا 20 نومبر 2015 کے چکم دے شہید شو اور دادا اگر بچی ناستی یا ذرا پولیس افسر ناستی مجھے دیر ڈیرا شکریہ ادا کر چکی مجھے ڈرا زمین تپوسے تھی. Thank you.